د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الكتاب لما تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون د منار اسلامي راديو قدرمن اوريدونکو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلمن يم چې روغ صحت بلري او زمنګ ټول خبرونه باوري درنو اوریدونکو دا د قران کریم د ترجمه خبرونه ده چې نننی درس کې مونږه سوره آل عمران چې دا دریم سوره ته ترتیب مصحفي کې او یو او یوم آیات شروع کیږي د دې رب د ما خبر سره دا د شمخ یو الله اهل کتاب دا خوخ غنی چې تاسو گمراه کی دلته دا غوی دو گمراه کولو چلون او پریبون خی چې مؤمنان د هغې نه ځان وساتي او د هغوی په دغې پریبون او چلونو باندې پوه شي د مخکې نه الله خبر ورکړه یا اهل الکتاب لم تلبسون الحق بالباطل ای اهل کتابو ای یهودو نسوارو ولې ګډوئ تاسو حق د باطل سره چې حق ګډوډ کئ او باطل ورسره یوځای کئ نو هغه پاک حق چاته نه ښکاره کوئ بس هغه حق ګډوډ کوي او باطل سړي ته ښکاره کوئ او پټوئ حق او حال دا دی چې تاسو پوهیږئ چې حق هم پټ کړ نو یو د جهالت د وجې نه د سړي نه حق ورک شي او یو سره د علم نه قصدن حق پټ کړي نو دا عظیم جرم دی وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخرة لعلهم يرجعون نو أول طريقة دو دوي أو چل دو گمرا کولو دو عوامو آغا تلبیس دي حق دا باطل سر گردول دي دویما طريقة چل با دوی داس جوڑو چې خلکو ته شکونه ورواچي هغه دا دی چې ویل به زی مؤمنانو ته ځان نه ښکاره کوي او ته مونږ ایمان راوړی دی خلک به تاسو ویني بیا به وروسته بېرته ترې راوګرځئ او به ووایي چې مونږ خدا پرېښودو یاره چې پکې داخل شو مونږ ته چې دا کومې غلطۍ نه پکې ښکاره شوې نو صب توبې هم ترې ویستې او بېرته ترې راوګرځېدو نو خلک به ووایي چې لکه دا له اهل کتاب و اهل علم و چې دوی مطلب دا دی خو تخکاره نه شو بېته وګرځېدو نو دا به ښه نه وي نو دای بل کید او مکرو او چلو د خلکو د گمراه کولو الله خبر ورکته وقال طائفه من اهل الكتاب او ویل به یو طائفه د اهل کتابونه آمنوا بالذي انزل على الذين آمنوا تاسو ایمان راوړی په هغه کتاب چې نازل کړی شوی دی په مؤمنانو باندې وجه النهار واکفروا آخره سار د طرف نه په اول د ورځ کې ایمان راوړی او کفر وکړئ په آخر کې آخر کې ووایئ یاره څه خوندې ونه کړه لعلهم یرجعون کېدای شي چې دوی هم راوګرځي د ایمان نه کفر ته شک به ورته پرېوځي چې هلکه چې څه خوند پکې وي او یا حق وای نو دوی ته ولې اوښتل او تاسو به م ووایئ چې یاره حق راته ښکاره نه شو چې حق راته ښکاره شوی وی نو زه ته ولې ګرځېدم او اوس هم دا بعضې مبتدعین مشرکین هغه وایي چې اول خو زه داسې وم خو صیبه چې دا غلطۍ نه مې ولیدلې نو توبې مې ترې ویستې او بېرته ترې را واپس شوم دا دروغ وایي بلکې حق چې د چا زړه ته یو ځل نه وته هغه نه وځي او هغه خلک ډېریږي داسې نه چې بېته اوړي
ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم او بل بيدا ویلا ولا تؤمنوا تاسو تستخم کوي مگرم دا چا چتابیداری کوي د دین تاسو ګوري اغه چې تاسو په مذهب دی او تاسو دین منی دا غوی تستخ کوي او د نورو ته مطلب دا دی چې دا غوی باندې ګوره باور ونه کوي نو ای مؤمنه د دغه يهود نسوارا او پتا باور نشته قل ان الهدى هدى الله ته ورته ووا چې یقینا هدایت اغه هدایت د الله دی هدایت حقا هدایت کامل اغه دی چې اغه د الله د طرف نه راغلی نو الله د طرف نه خو قران راغلی دی وحی راغلی دا او وحی خفی حدیث دی دغه قران او حدیث دا کامل هدایت دی نو ته څنګه وای چې دا چا خبره به منی چې هغه ستا سو په دین باندې ستاسو په مذهب باندې ان یو تا حد مثل ما اوتیتم او یحاجوکم دا د هغه ولا تؤمنو لاندې دی او تاسو تصدیق مکوئ دا چې ور بکړی شي او کستا په مثل د هغې چې تاسو ته درکړی شوی دی په مثل د هغه دین او په مثل د هغه مذهب چې تاسو ته درکړی شوی دی نو یهودو چې دی ځان غوره ګڼو ولې خپل دین یې غوره ګڼو او یحاجوکم عند ربکم یا به جګړې وکړي د تاسو سره په نزد رب ستاسو دا تصدیق مکوئ نو دا د دې غالینو مقلدینو کوم چې اند تقلید و توای رون تقلید دا غویم دا مثال دی د یهودو په شان وای چیرې زمنګ مذهب غوره دی او زمنګ د مذهب په شان ته مذهب د چا نشتا او دویمه توجیه په دې کې مفسرین دا کوي چې دلته حمزه د استفهام بل حذف تا ا ان یوتا آیا ور بکلیشی ستاسو ګمان دی یو کاستا په مثل دا غي چې تاسو در کلی شوی دی او آیا جګړې به وکړي تاسو سره په نظر او تاسو معنا دا چې نش کوله او نه دا سي دین او مذهب چاته ورکړي کې دی شي کم چې تاسو در کلی شوی دی قل ان الفضل بيد الله ته ورته ویوا چې یقینا فضل د الله په لاس کې دی یوتیه من یشا ورکې دی فضل لراغه چاته چې وی غواړي نو دا خدا الله فضل لے چی ور کڑے دے چی دین اسلام پٹولو آدیانو غورا کڑے دے او محمد رسول اللہ پٹولو انبیاءو غورا کڑے دے او قرآن کریم پٹولو نازل شده کتابونو باندے غورا دے دا خدا الله فضل دے نو واللہ واسع علیم اللہ دے فراخا فراخا فضل والا دے علیم او پویا ذات دے یختص برحمته من یشا خاص کئی پخبر رحمت سره سوک چوی غواری چلدار غواری والله ذو الفضل العظیم الله ده خاوند فضل لوی دا الله ډیر لوی فضل لے ومن اهل الكتاب من انت منه بخنتار يوده اليك دا اهل کتابونه بعد خ خلق مشتا امینان خو بعد سخ خیانت گردی او باز د اهل کتابونو هغه سوق دی کچه ته تا امانت کې دی هغه سره یو خزانه یو ډېر مال نو ادا کوي تا تا ګوره خصفت کو دشمن کې دی مو پټوې ما بیانوې دا يهودو نسوارا دي خو په بازو کې دا خصفت شتا امانتداری پکې ده ومنهم من تامنه بدینار لا يؤديه الیک او باز دوینا د دې اهل کتابونه د دې يهودو نصاراونه هغه سوق دي کته امانت کې د هغه سره یو دینار یو اشرفای په یو اشرفای باندې تا هغه امین وګڼي او امانت یې سره کې دي لا یوده الیک نو بینا دا کوي تا تا الا ما دمت علیه قائما مگرم کچر ته همیشه پاغه باندې ولاړ چمته سي دروازې ته ولاړ او ډبه 4 روپۍ مې راکا روپۍ مې راکا نو کوم د سي په سر ولاړ نو خو ته واب اخلي او کني نو نه در کوي سخ خیانت ګرځي او دا په دې زمانه کې دا سه خلک شته چې دغه يهودو په لار روان دي خبه پیسې وسره استاقات بنا ادا کوي مگر مکلیر دې تنگ نو ته واب اخلي او کني نو نه در کوي ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيلا
ذالک دا کار دو دوی دا نادا کول او خیانت کول پس او دا دی سرا چه ویل بدوی نشتا پا منگ بانده پا بارا دا امیانو که اینه پا مالونو دا امیانو که سبیل سلار سملامت ته دا دا امیانو مالون دا منگ تا حلال دی امیان به دا عربو تا ویل دا او ویل به چه دا مشرکان دی دو دوی مالون منگ تا حلال دی دا یهود و اوسم دا مذهب دا دا عقیده دا چه منگ مختار مخلوق دا اللهی او دا نور انسانان الله زمونگ دا پیده دا پارا پیدا کردی نو منگ چه سنگ استعمالو منگ تا جایز دی که منگ دا وجنو که منگ بندین کهو او که منگ مالون خرو نو منگ بانده سلار نشتا منگ بانده سملامته نشتا زکه چه دوی پا مختم زکه حق دا ملکیت نلری بلکه دا باید طول زمان پا ملکیت کیوی نو دا دی وجن یهود کوشش کهی پا هر قسم نارواو بانده پا سود او پا خمار بانده چه سه قسم خواخ اوشی باید پیسی کسب کی مال کسب کی او پا هر قسم چه غیر یهودی وی باید آغا مالک نشی داموالو نو او کمنگ پا سه قسم نارواو دو که سر دا غین مال اخلو نو منگ بانده سم علامته نشتا او ولی چه منگ وری او منگ جنتی آنی پا دی امت کم بازه داس خلق شتا چه آغویم دا خلق و مالون زان تا جایز گنی او وای که پا خوخه ندر کی نو پا زور تی واخلا او وین سویت اختوا بندی که بی خبر ور که چه دون روپی راوڑا که ندل وجنمه او دا وای چه دا چا سر روپی او پا خوخه نرا کی نو منگ لجایز دی چه بس پا دا شکل پا زور تی واخلو دا هو با هو دا یهودو پا نقش قدم روان دی او دا دا یهودو بچی دی دا آغوی نسل لی چه دا آغوی سر پا قدم روان دی گنه زمان پا دین اسلام که خود طول اموال محترم دی او حرام دی مگرم پسو وجو یا به تا پا غنیمت سر واخلی نو تا پا جهاد که میدان دا جهاد که جهاد دی او که کافر دی مرد کنو مال تا تا غنیمت پاتی شو نو دا تا تا حلال لی او یا به تالا تالا را پا توی بی نفس سر در که یا مسلمان تالا پا توی بی نفس سر مال در که صدقه که پا خپل رضا نفسی سر در که نو دا تا تا جایز ده او چی پا توی بی نفس سر نی حدیث شریف که را دی لا یحل مال امری مسلم الا بی توی بی نفس دا مسلمان مال حلال نده مگرم پا توی بی نفس سر چی پا خپل رضا و رابط سر در که ده دین علاوه پا زور سرا خستل، پا غلا سرا خوفیه سرا در طول حرام ده. خسوک چه دغه کار کهی؟ نو دا دا یهودو پا نقش قدم روان دی. او دا یهودو بچی دی چه دا اغوی لارا تاقیبه. یهودو بم ویللا. لیس علینا فلومیین سبیل. من بانده دا امیانو پا مالونو که سمالامته نیشتا. من تا حلال دی. نو پا هر قسم دوکا او ناروا بانده چه با دا اغوی لاس اوشو. پا غلا بانده پا خیانت بانده نو بس دا مالون باغوی خوڑلو وسیم خوری او دا بعض خلق چه ده آغوی وای دا دا موسیساتو مال حلال لی ولی عربو نرازی وی زخواسیم خلقو لورکینو بس استا پا غلای واخلی حال داده چه حدیث شریف که رازی نبی الاسلام وای زچه چا تا دا دیر مال اجازتو کم آغا آغا تا حلال لی خوچه اجازه تو نکم که آغا دستنی امره ده گندول استنی امره چیزوی نو آغا آغا تا حرام ده نو زان ساتل پا کار دی ده پردی مسلمان ده مال خوراکنا یا ده غشان تا ده موسیساتو او دارنگی بیت المالنا پا غلاو دوکی سر مال خوراک ده حرام ده وس حکمتونو کوم د بیت المال مال خلق چي دي دا ځان ته جایز غني په قسمه قسم د سیسو توتیو دوکو دروغ باندې دغه مالونه خوړې کیږي او رشوتونه اخستل کیږي چې دا مونږ ته دا شیرینی نوم پیګ دي نو دا د یهودو په نقش قدم باندې تاګ دي ويقولون على الله الكذب او واي دوی پا الله بانده دروغ چه دا مونگ تا جائز ده دا پی تو مونگ تا پلانی سبرا کرده دا پا الله بانده دروغ ده الله کل ویلی چه تا تا دا مسلمان مال حلال لی پا دوکا پا دروغ پا زور او پا غبن
وهم يعلمون او حال داده چه دی پویگی چه الله ندی ویلی نو سرد علم یو خود اغا کار کول بل الله ته نسبت کول چه الله ویلی دا دیر لوی جرم ده نو دا د یهودو دا عمل دا پدی امت که ام اوس وقت رایج ده بلا من اوفا بعهده واتقا فان الله يحب المتقين بلا ثابت دا ارغا چا چوپا وکلا پاحد دا الله فلوز دا الله اوزان بچو سات دا حرام خوراکونا و دا خیانتنا تقوای وکلا پس یقینن الله خوخ گنی متقیان پرزگاران ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا يقينا غكسان چاغوي اخلي په لوز د الله او په ایمانونو او په قسمونو خپل سره پیسې لګي اهن مراد هغه احکام دي چې دوی تورات منلی وو او لوز کړی دی د الله سره چې وی منونو د الله سره لوز وکړه چې ستا احکام به زه منم نه به ماتم نو هغه احکام د الله یې پرېښودو او قسمونه کوي په دروغو په دې باندې پیسې اخلي اولئک لا خلاق لهم فی الاخره دغه کسان نشته د حصه د دوی دپاره په آخرت کې د دوی دپاره په آخرت کې هیڅ حصه نشته هیڅ برخه نشته دا یې ټوله په دغې عهد الله چې ماتې کړ او دارنګې په دروغو قسمونه وخوړه او دنیا کې یواز پې واخیسته نو خپله حصې د آخرت ختمه کړه ولا یکلمهم الله او خبرې به ونکړي د دوی سره الله ولا ينظر اليهم او نه به نظر وکړي دوی ته الله په نظر د رحمت سره دا غټه خبره ده چې الله تعالی د غوسې د وجې نه د دوی سره خبرې ونکړي او دارنګې دوی ته په نظر د رحمت ونه ګوري دا لوی محروم ده دا انسان الله دې موږ او تاسو داسې حالت نه وساتي او دا ټول څوک دي دا هغه بې ایمانه او خیانتګر دي دوکه مار دي حرام خواره دي په ورځ د قیامت کې به الله تعالی دوی ته په نظر د رحمتونو ګوري ولا یزکیهم او نه به پاکې دوی لرا د دغه ګندونو نه ولهم عذاب الیم او د دوی د پاره د عذاب درناک وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ أَوْ يَقِينًا بَعْضِ دُدُوِنَا خَامَ خَائِ وَرْدَلَدَا چِ تَعْوَئِ جَبِ اخْبَلِ پَ كِتَاب بَانْدِي تحریف لفظی کئی دا دے دا پارا چی تو گمان وکی چی دو دوی دغا فتوا و دغا حکم دا کتاب دا اللہ ندے او حال دا دے چی دا اللہ دا کتاب ندے بلکہ دا تحریف کڑے دے دوی یهود و نصاراو خو پخپل کتابونو کی با تحریف لفظیم کو او تحریف معنوی هم کو خو اوس وقت کے پدی امت کے تحریف معنوی دیر دے دا اللہ پا کتاب کم کئی او پا حدیثو کے ہم ہوں تحریف معنوی کئی ویقولون هو من عند الله او وایدوی چه دا حکم او دا فیصله دا الله دا طرف ندا وما هو من عند الله او حال دا دے چه اغا دا الله دا طرف ندا حکم نی ویقولون علی الله الكذب وهم یعلمون او وایدوی پا الله باند دروغ او حال دا دے چه دی پویگی نو تحریف لفظی او کی زان دا پارا دا خیانت دا جایز کولو آغا دا خپل حرام دا پارا یو حلو لٹی نو سرد علم دا کار کئی او بی اللہ تا نسبت کئی چی دا دا اللہ دا طرف نا حکم دے چی دا کار منگ تا جایز دے دا غٹ گنا دا ما کان لبشرین ان یؤتیه اللہ الكتاب والحکم والنبوہ ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ما كان لبشر دي چدا يهود نصارى وكم شرك وكفر كو ويل بدا منتدى مشران نرا پات دي زمن مشران ودا منتويل دي انبياء تب نسبت كو نوس پاغي باندرا دو ما كان لبشر مناسب ندي هيس بشر لرا او جائز ندي چه ور کی اغلر الله کتاب والحکم او پویا و نبوت ور کی او بید خلقو تووائی کونو عباد اللی من دون اللہ شیطاسو بندگان زما ما سواد اللہ نا
زما بندگی کوي ولكن كونوا ربانينا بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون لكن اغوي واي چه شي تاسو رب پرست الله والا شي فساب داغه چه تعلیم در کرده شي تاسو تا تعلمون الكتاب تعلیم ورکوي تاسو ده کتاب نور تا خود نکوي او پساب داغه چه تاسو درس کوئی ده کتابو ده ده نبا خالی نه یا به نورو تا ورخه یا با پخپله چه ده تعلیم که زام بپویه نو یا با علمی یا با متعلمی نو تاسو نورو تم تعلیم ورکوئی او پخپلم زدکل کوئی نو که تاسو ده کتاب تعلیم ورکوئی نورو تا نو پاغی که خون ده خبری نیشتا او که پخپل زدکوئی ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أو نأمر كي تاسو تا چه ونسي تاسو ملائكو لرا وانبياء لرا أربابا معنى مشرعين شارعين أو حكام أو قانون سازان دا سي أمر تاسو تا نكي چه تاسو ملائكة يا انبياء لرا مشرعين ونسي بلکه حاکم قانون ساز مشرع الله ده آیا امرکم بالکفر بعد از انتم مسلمون آیا امر کی تاسو ته په کفر باندې پس داغه نه چې تاسو مسلمانان نه تاسو ته چې دی په وسی قوانینو او انګریزي قوانینو خو امر نه کوي بلکې تاسو ته امر کوي په الهي قوانینو باندې او اربابن الها او معبودان دا تاسو تامن نکی چه دا علیه و نیسی و اید اخذ الله میثاق النبیین او سو وقت چه واخست الله وعده دا انبیاؤنا لما آتیتکم من کتاب و حکمه چه ما در کتاسو تا کم کتاب او پویا یا نبوت ثم جاکم رسول مصدق لما معکم براش تاسو تا رسولو چه تصدیق کون که ده پار داغه کتاب چه ده تاسو سره ده لتؤمنون نبیهی دا وعده الله ده انبیاو ناخسته ده چه تاسو با ایمان راولی پاغی بانده ولتن سرنه او خام خام دد بکوی داغه او خپل امتونو تب داوه وی چه کل داغه آخری نبی راغه نو تاسو با پاغی ایمان راولی او نصرت بکوی قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري أولا الله آية تاسو إقرار أوكو أوام خستا پدغي باندي تاسو زما وعدا قالوا أقررنا أغيوال أو منغ إقرار أوكو قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين الله ورتو الله پس غواشي أوزو يم دا تاسر دا غواي كون كنا او یا پشد و بیانی که خپل امتونو تا زمد بیان کون کنیم ده تاس سرا فمن تولا بعد ذالک پسرغ چا چه مخوال و روست ده دغینا فولای که هم الفاسقون نو دغا کسان هم دوی ده فاسقان انبیاء و خویاران نده کده خو یهود و نسوارا وو که نم ده فاسقان دی کنه کله چې آخری نبی راغی نو دی پیمان را نه وړ او د هغې نصرت یې ونه کړ نو بس دا فاسقان دي اف غیر دین الله یبغون وله اسلم من فی السماوات والارض آیا په غیر د الله نه دوی لټی په غیر د الله نه دوی لټی بل قانون بل دین نو حال دا دی چې د هغه دپاره تابعدار دی هغه څوک چه پا آسمانو که دی او که پا مزکه که دی توان و کرها پا خوخا و پا نخوخا و الیه یرجعون او دی اللہ تبا واپس کریشی دمزک والا و دی آسمانو والا طول اللہ تتابیدار دی خو پا خوخا سو پا خوخا سو پا نخوخا مومنان چه دی دا توان پا خپل خوخا رضا و رغبت دا اللہ تلا تمنقاد دی او کافران چه دی کرهنو چا بویل کافران خود الله تا منقاد ندی هولی ندی منقاد که اللہ مریض کهی زان نیشی خلاص ولی او که اللہ وجنی نو زان دا مرن نیشی بچه ولی نو دا اللہ تعالی تا کرهن چه ده تابیدی
وإليه يرجعون او دي الله تا بطول ورغرز وليكيه قل آمنا بالله وما انزل علينا دا سيوه وا چه منگ يمان دا ولد پا الله بانده او پا کتاب چه نازل كسوه ده پا منگا وما انزل على ابراهيم و اسماعيل و اسحاق و يعقوب و الاسباط او پاغس چه نازل کے سوی دی پا ابراهيم علیہ السلام پا اسماعيل علیہ السلام پا اسحاق علیہ السلام پا يعقوب علیہ السلام و الاسباط و نور و قبائل پیغمبران و اولاد دوی وما اوتی موسى و عیسى او پاغس چه ورکل سوی دی موسى علیہ السلام و عیسى علیہ السلام تا والنبیون او نور انبیاء او ته د جانب در عبد دوینا پدې ټول زمونږ ایمان دې لا نفرق بین احد منهم منګه فرق نکو جدای نکو په مابین د یو حد دوی کې کوم یو چې د الله د طرف نه حق پیغمبر دې زمونږ په ایمان دې منګه دا فرق نه راولو چې په بازو ایمان راوړو په بازو نه راوړو ونحن له مسلمون او مونږ دې الله لره منقاد ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وسرت کی پدغه نظریه د یهود و نصاراو چیر ادم آسمانی دین دې من بدار اټینګ کو زتا سخپل اټینګ کی نو دا کستاسو آسمانی دین دې او د الله د طرف نه دې خو زمون خو مسد ځان جوړ شو نه دې دا هم آسمانی کتاب دې د الله د طرف نه راغله دې نا کله چې اسلام راغې نو مخکینی ادیان منسوخ شو ومن یبتغی غیر الاسلام اواره څوک چې ولټه غیر د اسلام نه دین یهودیت یا نصرانیت یا بل دین غوره کی فلن یقبل منه پس هرگز به قبول نکړی شي داغه نه وهو فی الاخرته من الخاسرین او دا به په آخرت کې د تاوانیانو نه ولې دنیا کې به ځان ستړی کلی او هلته به هیڅ فایده ورنشي دی به په تمه یي چې ما به ګټه کړي نو هیڅ نه دی کړی بلکې تاوان یې کړی دی کیف یهدی الله قوما کفروا بعد ایمانهم وشهدوا ان الرسول حق وجاءهم البینات څرنګه به هدایت وکړي الله هغه قوم ته چې کفر یې کړی دی پست ایمان خپل نه او گواهی کړی دا چې رسول حق دی او راغلی دوی ته واضح دلایل دا یهود و نصارا او به د نبی علیه السلام د راتلو نه مخکې گواهی کوله چې محمد آخر زمان نبی دی او دا حق دی خو کله چې راغې بس وی نه منه به کفر وکړو والله لا یهدی القوم الظالمین او الله هدایت نه کوي قوم ظالمانو ته او یا په دې امت کې کدا آیات د دې امت د پاره شي مؤمنانو د پاره نو بیا د آغا مراد دیتی چې فل جمله د ایمان لري چې ورته وې قران او حدیث معنی وای او کله چې تفصیلی راشي احکام نو بس به نه مانی نو دغه ته مراد دی الله چې ده هدایت نه کوي قوم ظالم تا اولایکا جزاؤهم ان علیهم لعنت الله والملائکه والناس اجمعين اولئک دغه کسان بدله د دوی آداد چې په دوی باندې به لعنت د الله د ملایکو او د ټولو خلکو خالدین فیها لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون همیشه به په دې کې سپک به نه کړی شي د دوی نه عذاب او نه به دوی ته مهلت ورکړی شي الا الذين تابوا من بعد ذلك واصلحوا مگر مغا کسان چې توبه او باسي ورسته د دین او اصلاح د عمل وکي فان الله غفور الرحيم نو پس یقینا الله بخونکي او مهربان دی ان الذين كفروا بعد ايمانهم یقینا هغه کسان چې هغوی کفر کړی دی پس د ایمان خپل نه ثم ازدادوا كفرا بے زید کرده ده کپر خپل تر مرگا پوری لن تقبل توبتو هم نو هرگز با قبول نشی توبت دوی پاگا وقت ده مرگ که ده غرغره که یا ده مرگ نروستا و اولای که هم دوالون او ده کسان هم دیدی گمراهان ان الذین کفروا و ماتوا و هم کفار
فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو ابتدى به يقينا لغاكسان چه كافران دي او مرشو دوی پا داش حال که چه دوی کفار دا مرگ وقتا پوری توبه و نیستلا او کافر مرشو پس هرگز با قبول نکلیشی دا یو دا دوی نا پا اندازه دا دکوالی دا سروزرو اول خدا چه دا سروزرو دمزکی دا دکوالی پا اندازه دا سروزرو سوک مالک که دلی نشی که بل فرض ده دو نسرزر و مالکم شو نو دابت قبول نکلیشی ولی ویب تدا بی اگر که پدی سرا قربانی وو کی دا فدیه که ده خپل زان چه زان پی خلاص کی دابت قبول نکلیشی او دا ازکه ویلا چه اکثر خلق چه کافران کیگی نو دو دنیا خواهشات و دنیا لذتونو پسی او مالداری پسی دا اوس نن سبا چه یهود و نسواراو تدا سوک گردیگی خو پیسې ورکی ډالرې ورکی اے دغه ډالرې بیا نه پکاریږي په قیامت کې که تا ته دا مځکه دا د سرو زرو نه ډکه شي او ته مالک شي او د الله د عذاب نه فیضان خلاصې نو دا تا نه قبلیږي نه تا نه چې قبلیږي نو هغه ایمان او عمل صالح نو اے عاقله ایمان او عمل صالح دا مه پرېږده په پیسو او دنیا باندې اولایک دغه کسان چه ده کپر وقتا پوری چه ده مرگ وقتا پوری توبوی نیست الله لهم عذاب علیم و ما لهم من ناصرین ده دوی ده پار ده عذاب در ناک او نبای ده دوی ده پار کم امدادین درنو آوریدون کو ننانه ترجمه هم دوم روا تر بلخ پروان مو پا اللہ سپارم و صل الله علی النبی و آله و سلم سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله لائق دسنا خالق الدنيا دطول مخلوقات اي مولا غني مولا سبحان الله سبحان جنت غواړم لتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غلی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان